السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګری او دلبیا تاسو سره مخاطب یو نن موږ سره په سن کې حسن استاد جی ناس دے تاسو به خپې جنې جرا د ضلع بډاګرام سره تعلق لري یو ډیر مشهور شخصیت دے استاد جی بنن تاسو سره د دین حوالے سره خاص کر کې د نوجوان نن سبا چې نوجوان نسل کم طرف تر روان دی هغه والے سره حسن استاد جی تاسو سره لږ خبرې کوي موږ سره اوسې ویډیو تر اخیره پورې وای استاد جی السلام علیکم وعلیکم السلام لما مشرانو کشرانو رونو د اسلام کلمې رونو السلام علیکم الحمدلله خدای پاک زموږ دا اوچته کلمه نه چپټر ده لا اله الا الله محمد رسول الله د دې کلمې معنا دا ده چې نشته د لایق د عبادت سوا د الله نه محمد صلی الله علیه وسلم د الله رسول د دې کلمې مقصد دا چې الله چې څه کوي هغه کوي مخلوق هیڅ نشي کولی الله پاک رضا ولی شپرا ولی الله پاک مسلمان بند دی الله پاک پیدا کی وجنی الله پاک چې کوم دې نور دې غانا مشک نه راخی دې مغرب ته دوی وکا ټول مخلوقات دا غری ځکو کی هغه دې زبردست باغ چا دی همیشه دې همیشه به وي موږ مده دا له غنه جون دې اخر موږ له تیلی خام خط کی دې لگا په دې دنیا به څوک نه پاتې کی دې غرونو د دې اسمانونو د نور په مې د دې ما یو عمر مقرر دی دا وخت نه یی لګا دا به قیامت راغی دا ټول به تاسو نه یی لګا دا نه دام وخت نه یی دې یو دې زمونږه تاسو له غونې ژوند دی دا من خو به اوس په دنیا کې خبرې لګا اخو به پاک موږ لا وچت یعنی کتاب لا کړل قرآن شریف دا ته کوم دې یعنی د نورو یعنی کوم کارونه موږ کوو دا غیب به بلا کې کوم دا قران نه واخلي دا وایو د دې په معنی باندې غور وکړو دا اصل چې کوم دې دل لکا بل دا مو چې کوم دې دا فرض دی لکا دا یعنی ما نه دی وړه روزه چې کوم دا حج چې کوم دې زکات د دې حکم پم ځکه راغل دی ا دا مو چې کوم دې د دا اسیا سلام چې کوم بل خدای پاک تو په ورکړ دا نه رات پټ په باندې لکا نو دې و چې کوم دې مو ما دی لکا مو کوم ته راشي پنځه وخت مو دی سار مطبخین ما دیگر ما خام ما خرکن دا با من گو لگا دا ما خنه دا لگا موش پا ایس حالت که چکم دا پرینه دا لگا خوش تری اخبر که کم دی وقت که کم دی نور و خبر که مزایا کوئی ولی اخری تیلی بیا کسا خبر تی تیلی یا تا بیا سوال جواب دی لگا نبیا و بیا انسان با لگا بیا افسوس که پا وقت پی تیلی لگا دی وای که کم دی اللہ را بزیب دی یو عدرا دی یو الله دی او ټول مخلوقات ته کوم دغه رزق ورکوي دغه خو هغه مخلوقات په غرونو کې دی په دریابونو کې دی په ځمکه باندې دی په ونو کې دی په ګټو کې دی ځکه لاندې د هر ځای کې دی ټول رزق ورکوي هغه یو زبردست بادشاہ دی دغه خزانه چې کوم دی هغه قیامت ته پورې به ډکېږي لکه نو دی وایي چې کوم دی هغه موږ نه تیلي د تاسو دا چې کوم دی یعنی دا خبره کومه دا عمر چې کوم دی روان دی یعنی دی لکه وړه کې پاتې کېدل په دنیا کې نشته دي موږ علماو دا اورو چې په پیغمبرانو کې د نو خلې ترام عمر دې یاد ولګا نو دی وای چې کوم دې هغه وی نه نیم څو کال چې کوم دې هغه ته بیا کار کړل ولګا نو موږ علماو دا اورو چې هغه هغه شپږ کې خپل نیم څو کال عمر پر اشتراله الله او چې ته خپل عمر باندې پوه شي نه دشتا دې نو موږ خلا پاتې و تاسو چې تاریخ کار خپل دغه بچی دا وای کړیو دغه لا دی داود علیه السلام تو اشته دی ښه الله پاک زه عمر یاد کما وی بیا بازما او بیا بوم زی چې بیا زم زم بیا نو خاله په دی و دې رونو دا عمر چې کوم دی دی روان دی لکه تو اشته دی د اخرت ژوند چې کوم دی دا ډېر وګورې وې د اسمان د دانې نو چې نه پاتا دا کوم چې ته دا خالي دا کله وخت د دانې نه دکه کې ایا کاغذ راځي په زړه کار په سیرو سی او دینه یو دانه وړي یاغه ختم شي دا اخرت دین د کې ختمه دی وای ته کوم یو پر ځان سره څه وکې ځان د دوزخ یا عذاب نه بچ کې د جانم دی عذاب نه ځان بچ کې اته مو ته کوم بیا به پریشان هې لکه دې وای ته کوم دې خبر ټول کار ته کوم دا په دین باندې په یانې سره کوي دا کما الکان سکول وای کالج کې دی سکول کې دی انشته کې دی هغه خو سبق باندې په خیال دا دی لگا په وخت کې دا غوښته نه ځای کې وره چې دا وځو مستقبل لگا
تاسو باندې مور خپل سبق وي خپل خرچه چې کوم دی هغه کوي لکه نو دې به چې کوم دی تاسو به د خپل سبق په ښه یادوئ او د خبره چې تاسو ښه چاندارې نمبرې میلاو شي ستاسو مستقبل ښه شي لکه نو دا لږ ژوند دی چې کوم دی دا په دنیا کښې ښه تېر کړئ نو هلته به بیا مزې کوئ لکه نو مطلب دا دی چې موږ مخکې درته سبق ویلی په دې بلګام کښې موږ ویلی نه هم درته ویلو بیا 1968 کښې ما میټرک کړی وو د بانې های سکول نه هغه وخت کښې ونې نوټو یو مغربي پاکستان بیا زه لاړم کراچۍ ته هلته پی ټي سي وکړله دوه کاله 71-72 بیا راغلم 73 کښې الرو شو بیا موږ چت کښې سات سرویس وکړو ایجوکیشن کښې موږ هغه عمر باندې پوه نه شو دا هغه وخت د دې وخت چې کوم دی خامخا تللي دي تاسو کوم سن کښې ریټایر شوي وجې نو کښې سندوا دا نو کښې موږ ریټایر شو موږ خپل عمر باندې اړه پوه شوي نه یو لکه دغې وخت چې کوم دی تاسو خپل وخت مه ضایع کوئ دومره مخکې ټینګ دی ورپسې چې کوم دی بیا د دنیا کوم کاروبار دی هغه دې لکه ولې حضرت ابوذر رضی الله تعالی عنه مطبانی کتابونه څو نازل کېږي رسول الله سلام وفرمایل چې سل صحیفې او څلور کتابونه 50 صحیفې حضرت شیش علیه السلام باندې او 10 صحیفې په حضرت ادریس علیه السلام باندې او لس صحیفې په حضرت ابراهیم علیه السلام باندې او لس صحیفې حضرت موسی علیه السلام باندې نو بیا تپوس کی چې یا رسول الله سلام حضرت ابراهیم علیه السلام په صحیفو کې څه کښې وو هغه کښې څه وو وې مثالونه وو یعنې مثال په تور سره یا قرمن چې کوم دی هغه دا ضروري ده څوک هغه پاکر شي نه هغه خپل وخت چې کوي په درېو وختو کښې تقسیم کړي لکه لاول دا چې خپل عبادت کوي لکه دویم دا چې خپله ځان سره حساب کړي چې ما نن دنیا دپاره څه وکړو آخر دپاره مې څه وکړو او درېیم دا ده چې خپل ځان له یعنې د حلالو کمایي کوي لکه ځان له رزق پیدا کوي لکه ګټه کوي لکه نو خبره داسې ده نو چې خپل وخت چې کوم دوام په درې وختو کښې کوم تقسیم کوي خپل وخت مه ضایع کوئ بیا به سبا خفه یې لکه زه بحثیت یې استاد اوس ریټایر شوم تاسو دا یعنې نصیحت کوم زما مشران دي کچران دي بچي دي لکه مطلب دا دی چې هغوی دې دا خبره ښه غور سره چې کوم دی دا ذهن کښې کښېني لکه سو استاد چې ستاسو به څه عمر دي زما عمر دا 75 سره شو لکه د ژوند خپل هغه ژوند د هغې باندې پوه شي پوهېږ نه یم پوه شي هغه پوه شوی نه یم په خدای یقین ځین زه لالک یم جی ملګرو دا استاد جی خاص کر کے نوجوانانو ته دا نصیحت وکړو لکه نن سبا په دې دور کې که تاسو وګورئ لکه څومره ماشومان دي هغه ټول لکه غلط طرف ته روان دي استاد جی دې وجې نه دا میسج هغه نوجوانانو ته شیر کړه چې خپل وخت مه ضایع کوئ څنګه چې استاد جی تاسو ته وایي زما 75 سال که 80 سال عمر دی او وایي زه خپل په ژوند اړو پوه شی نه یم لکه زما دا زندگی چې دا دغسې تېره شله بیا هم سړی نه پوهېږي لکه سړي ته خپل هغه وخت چې کوم دی هغه قشان ته ښکاري او اخره کې انسان چې کوم دی هغه د دې دنیا نه لاړ شي نو استاد جی تاسو ته خپل طرف نه دا میسج چې کوم دی دا شیر کړه او خاص کر کې نوجوانانو ته په دې باندې عمل وکړئ نو انشاءالله تاسو به ضرور چې کوم دی الله پاک کامیابی او موږ به تاسو نه اخره کې اجازت وغواړو د الله په امان.